وس خپل نوم نه وایم خو بیا مې داسې وپېژني وس خپل نوم نه وایم خو بیا مې داسې وپېژني او چې زه غزل وایم هغه وایي ارشاد ارشاد چې زه غزل وایم هغه وایي ارشاد ارشاد د غزل نه مخکې څو شعرونه عرض دي چې زړګي ستا چې په کم کال کې پوره کېږي مراد زړګي ستا چې په کم کال کې پوره کېږي مراد د زمانې د هغه دور نه جوړیږي فساد او زما او ستا تړون حکمت دی ګنې زه او ته خو زما او ستا تړون حکمت دی ګنې زه او ته خو چرته په غرونو کې څوک چرته کې په ښار کې آباد او شعر بل دی چې د چا ساګانې چې په دغه څو شعرونو کې وي د چا ساګانې چې په دغه څو شعرونو کې وي هغه شاعر له چا ورنه کو په شعرونو کې داد او شعر دی چې وس خپل نوم نه وایم خو بیا مې داسې وپېژني وس خپل نوم نه وایم خو بیا مې داسې وپېژني او چې زه غزل وایم هغه وایي ارشاد ارشاد چې زه غزل وایم هغه وایي ارشاد ارشاد وس خپل نوم نه وایم خو بیا مې داسې وپېژني او چې زه غزل وایم هغه وایي ارشاد ارشاد او د بل غزل مطلع رس ده چې ارشاد زما پکې د شپې د تنهایی غم غلطیږي زما پکې د شپې د تنهایی غم غلطیږي اسمان ته په کتو مې په سپوږمۍ غم غلطیږي او یوازې ورته زه په ننداره نه یم ملګرو یوازې ورته زه په ننداره نه یم ملګرو زمونږ د ګاونډۍ هم په بلای غم غلطیږي مننه یوازې ورته زه په ننداره نه یم ملګرو زمونږ د ګاونډۍ هم په بلای غم غلطیږي او دیدن پکې اوس نشته خو عادت یې هغسې دی دیدن پکې اوس نشته خو عادت یې هغسې دی ګودر ته په راتلو د یو جینۍ غم غلطیږي او یا خو په رګ رګ باندې د فن د ذوق سړی یم یا خو په رګ رګ باندې د فن د ذوق سړی یم یا هسې بس په ما په موسیقۍ غم غلطیږي او د نورو شاعرانو د مزاج نه خبر نه یم عماد صاحب د نورو شاعرانو د مزاج نه خبر نه یم زما بس په دې خپله شاعرۍ غم غلطیږي مننه او مختار از ده چې ارشاد پورې خندا کولې څه د مزو وختو ارشاد پورې خندا کولې څه د مزو وختو خو نن سبا چې څنګ په لیونۍ غم غلطیږي.